اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ډیر ویورز تاسو ټول ته په خپل چینل کې خوشامدید وایم بیٹا مونږه د کلاس 9 بایولوژي شروع کړل په دغه سلسله کې مونږ تھرډ چپټر ته رسیدلو په تھرډ چپټر کې زموږ لاست ټاپک نن دی کنزرویشن ایشو ان پاکستان یعنی زموږ چې کوم بایو ډایورسټي د پاکستان نیچرل څومره ریسورسز دي د دیو په کنزرویشن کې کومه ایشوز دي مونږ ته یعنی د دیو په محفوظ کولو کې د دیو په صحیح طریقه استعمال کې زموږ سره کوم مسایل مونږ ته پیش دي یا ساتي Pakistan is facing many problems related to conservation of natural resources. The natural resources په conservation کې پاکستان ډېر شي مسایل چې هغه مطلب شته پاکستان ور سره مخ دی پاره کې یو مسله د ډیفورستریشن ده بل چې زموږ سره هانټینګ چې خلک کوي هانټینګ مطلب شکار کوي or the most common issue that is زموږ سره common issues دي due to deforestation many valuable species of plant have been lost ډېر شي چې قیمتي بوټي چې زموږ سره لا شو replace یو چلغوزه شو سنوبر شو دا داسې پلانټ دي چې زموږ سره دا لا شو animal زموږ سره پدې کې زموږ سره لا شو فار ایگزامپل هاوبورا بسټا کوم ته چې تلور وای مارکوپولو شیپ د دې نه علاوه ایبکس کوم ته چې موږ وایلډ ګوټ وای دا هغه انیمل دی او دا پلانټس کوم چې ماته ستوي دا هغه پلانټ چې د دې ډیفورستریشن د وجه نه زموږ سره شو هغه زموږ سره لاس شو د دې نه علاوه ایکسکلوژن کوم چې زموږ سره د ماکې کې په ډنډانو کې د میانو د ختمولو لپاره د رانیولو لپاره د دې نه علاوه الکتروفیشن چې کوم عمل دی الکتروفیشن مطلب دا دی چې د کرنٹ په ذریعہ میان چې رانیول هیز ریډیوس مینی سپیشي د لاسه چې ډېر شي سپیشي سری هغه کم شو دي لکه فار ایگزامپل شیرماهی شو مهاشیر شو کوم چې زموږ قومي مایل په دې کې زموږ سره انتهایی کمی راغلی دی د دې نه علاوه زموږ سره مس ډېر دا یو هوسۍ ده ارکل دا وجلی کېږي د سره پار ایټس گلیم د دې په وجود کې دننه یوه تیلی ده چې په هغه کې مختلف کیمیکل دی او هغه د پرفیوم دپاره استعمالیږي which is used for making perfume نو دا زموږ سره بله مسله شوه د دې نه علاوه the most serious threat faced by Indus River dolphin Indus River dolphin چې دی تم چې زموږ سره ډېر انتهایی سنګین چې دی نو زموږ سره مسایل مخامخ دي هغه څنګه دي is the release of heavily polluted water ځکه چې دغه دریای سیند کې دا ډولفین وي انډس ډولفین په دریای سیند کې او دغه چې خلک چې د کارخانو نه د مختلف چې کومه صنعتي مراکز دي د هغې نه زموږ سره ګنده اوبه دغه سیند ته چې دی دغه خارجوي into the sea which cause blindness of this fish د دې د وجې نه دغه ډولفین چې کوم وایي دا چې دی زموږ سره د ړوندوالي شکار شوی دی د دې نه علاوه زموږ سره اوس موږ هغه سټیپونو ته ځو کوم چې زموږ سره د کنزرویشن بایوډایورسټي لپاره پکار دي او پاکستان کې هغه زموږ سره هغه لاګو شوي دي مین سټیپ فار کنزرویشن اف بایوډایورسټي کوم سټیپونه د پاکستان د بایوډایورسټي د کنزرویشن لپاره اخیستل شوي دي following are the main steps which are taken for the conservation of biodiversity دلته څه سټیپس چې دی هغه اخیستل شوي دي د پاکستان د بایوډایورسټي د کنزرویشن لپاره هغه کې اولنی دی کنزرویشن اف بایوډایورسټي اف سلیمان رینج سلیمان رینج دا یو پهاړي سلسله په دې کې د بایوډایورسټي د کنزرویشن لپاره کار شوی دی څنګه سلیمان رینج چلغوزه فارست از د لارجسٹ چلغوزه فارست ان د ورلد په سلیمان رینج کې یو فارست چې ته چلغوزه فارست دا په دنیا کې د چلغوزې د ټول غټ ځنګل دی الله تعالی دومره غټ زراعي چې د پاکستان له ورکړي in 1992 में WWF वर्ल्ड वाइड फंड फॉर नेचर دا زموږ سره یو تنظیم دی د پاکستان کې دا چې دی نو زموږ سره خپل کار کوي سټارټ کنزرویشن پروګرام هیر دلته چې دی د دې چلغوزي فارست لپاره چې دی دیو مختلف خپل کوششونه په 1992 کې شروع کړل نادرن ایریاز کنزرویشن پروجیکټ د پاکستان چې کومه نادرن علاقې دي صحیح شو شمالي علاقات دي نو په دغه کې زموږ سره د دې کنزرویشن لپاره چې زموږ سره پروجیکټ دی چې هغه ته وایي نادرن ایریاز کنزرویشن پروجیکټ دا چې دی زموږ سره دا نادرن ایریاز چې دي یا ساتي د هیبیټیټ دی د مینی وایلډ سپیشي لپاره ډېر شي وایلډ لایف سپیشي دلته شته په دې نادرن ایریاز کې سروایول اف دې سپیشي ار انډر تھریټ خو یا ساتي کې د دیو چې کومه بقا ده د دیو پاتې کېده هغه په خطر کې دي
NACP Northern Area Conservation Project implementing ban on hunting of these species. نو دغه چې کوم خلک شکار کوي نو په دې باندې چې دی نو دې ایریا والا چې کوم پروجیکټ هغه په پابندي لګول. نو بیٹا نیکسٹ چې کوم اقدامات شو دي نو هغه د کنزرویشن اف مایګریټری برډز ان چترال. زموږ سره کنزرویشن اف مایګریټری برډز کنزرویشن لپاره د مایګریټری برډز کوم چې په چترال کې دي یعنی کوم مرغۍ چې هجرت کوي دا هغه لپاره زموږ سره NWFP دا زموږ سره چې کار کوي. چترال lies on the migratory route for several birds. چترال یو داسې علاقه ده چې دا د هجرت کوونکو مرغو دپاره یوه لار ده. These bird face enormous pressure. دا چې کومه دي ډېر د دباو شکار دي دا مرغۍ. WWFP Worldwide زموږ سره Worldwide Fund for Nature of Pakistan initiated efforts to reduce hunting pressure. پاکستان چې کومه دا تنظیم دی دلته نو دا چې دی نو کوشش کوي چې په دې باندې چې کومه د شکار هغه پریشر دی هغه کم کړي. کله یې په دې باندې شروع کړله په 1992 کې اټ بیکم سکسسفل او دا بیا کامیاب شو دی. بل چې دی زموږ سره کنزرویشن اف چلتان مارخور دا زموږ سره چلتان بیسیکلی دا په بلوچستان کې آی تھنک یو ځای دی نو په دغه چلتان ایریا کې د مارخور چې دی نو شکار کېدو نو د دې د په کنزرویشن لپاره هم دلته کارونه شوي دي. هزارگنجی نیشنل پارک لوکیټډ کلوز ټو کوټا بالکل صحیح دی. هزارگنجی یو پارک دی چې دا کوټې ته نږدې دی and it is the only remaining habitat park چلتان ماحول او دا داسې یو ایریا ده چې دا صرف او صرف داسې یو ایریا چې دا مسکن دی د چا لپاره د چلتان ماخور یعنی هلته یې ماخورې پرېښي دي نو شکار به د دغې څوک نه کوي. بیئر بیٹنگ ان پاکستان بیئر بیٹنگ مطلب دا دی ریچ ورته وایي. بیئر اصل کې موږ ورته شرمخ وایو او ریچ ورته په اردو کې وایي. د دې چې کومه د لړایي عمل دی سپي چې دی په دې پسې ورپرېږدي او دا چې کوم عمل دی اصل کې د انګریزانو دلته شروع کړی چې ډېر شي شرمخ به پرېښود او بیا پسې یو سپي ورپرېښود هغه به چې دی تنګول هغه به چې دی قتل کول. نو دا چې کومه د بیئر چې کومه لړایي ده دا په پاکستان کې اوس چې دی په دې باندې بندیز لګېدلی دی نه هغه پې لګېدل پابندي پې لګېدل. اټ واز ان اولډ گیم دا یو مخکې اولډ گیم و په څه کې په سب کنټیننټ کې په بر صغیر کې سټارټ بای برټشر دا چا چې دی زموږ سره راوړی دلته برټشر انګریزانو. WWF بین دس WWF چې کومه تنظیم دی ورلډ وایډ فنډ فار نیچر دیو په دې باندې څه ولګوله پابندي چې یاره دا غلط کار دی دا به دې نه کېږي. همالین وایلډ لایف پروجیکټ دی چې دا د براون بیئر دپاره کار کوي یعنی د هغې د کنزرویشن لپاره. بل پاکستان کې یو بل پروجیکټ دی چې هغې ته انډس ډولفین پروجیکټ وایي. د انډس ډولفین لپاره کار کوي چې دی مطلب د بلایندنس نه موږ څنګه بچ کړو دې څنګه چې دی حفاظت د دې وشي. د دې علاوه میرین ټرټل کنزرویشن پروجیکټ دی کوم چې د سمندري ټرټل لپاره شمشتۍ چې ورته وایي د هغوی د حفاظت لپاره کار کوي. نو دا زموږ سره هغه سټیپونه دي کوم چې د کنزرویشن او بایوډایورسټي دپاره څه دي اخیستلی شوي دي. نو په دې سره زموږ سره دریم چې کومه چپټر دی هغه سرته ورسېدو. که چېرته تاسو په چینل نوي یئ دا چې کومه لیکچر دی دا ګورئ نو چینل سبسکرایب کړئ خپل ملګرو سره د دې چینل چې کومه نوم دی هغه شیر کړئ هغوی ته خپل چې کوم کشران یې هغوی ته دا شیر کړئ. انشاءالله سبا نه به موږ بیا د څلورم چپټر چې کومه دی آغاز کوو ډېر په بهترین طریقه بوک چې څومره دي هغه به بوک کې څومره صحیح هغه به انشاءالله موږ فالو کوو هغه به ایکسپلین کوو. ستاسو سپورټ که زموږ سره یي انشاءالله دا کورس به ډېر زر کمپلیټ کړو. تھینکس فار واچینګ. والسلام.